sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam de zuno pa duniya bandi ra khur de muhammad sadiq da maqam da bal insaan pa nasib chalta to gor lor pa lor au kor pa kor de muhammad muhtaram sadr mehfil professor dr abasin yusufzai se muhtaram پرویز شاہین سے محترم پروفیسر لقمان کیمور سے اسٹیج باندھے ناست نور و عزت مند و مخامخ ناست و دا قلم قبیلے ڈیر و گران ملگر ہو ماں پلے کاغذ باندھے جان سر پوائنٹس نکھ لی ہوں ماں وہ عزت تھا اس دخل و خیالات و سن سے سرگندو نکو ماں خو وقت دمر لن تنگ دے چې د نورو خبرو گنجائش ہم نے کی گی پرویز شاہین سے وہ تفصیلی خبریں اکڑے او پاگے کے اگر ٹول حالات واقعات رال زمننا استاینا کو ما دا دیر پختو ادبی کاروان دا ٹول و خاغل و نمونہ کا مطلب خبر اگی گی او دو ہفتے مخ کی پمند جلسے کی مشاعرہ اور نم عباسین سے درخواست کو چې زما خبر تاسو کوئی ذکر جس تاسو نہ خبر پئے گا ما نو نن زبیا پدی کی تبان دے خپل وخت دے نو وی تسپاره ما چې په غرونو لیکل غواړي په سمونو لیکل غواړي په دشتو لیکل غواړي په خارونو لیکل غواړي په دشتو لیکل غواړي په خارونو لیکل غواړي په زړونو لیکل غواړي په نیتونو لیکل غواړي پښتو می په تندو د اسمانونو لیکل غواړي